बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम nin zamang da class 9 physics topic the physical balance or analog watch or digital watch da dre topics pa mga ko inshallah taala no mong sara topic tarak tazu topic start ko nama ke kam students che kam de channel subscribe kuni channel subscribe ke bell icon wahe چې تاسو ته کوم نوی ټاپک راځي چې تاسو ته هغه نه نوټیفای کیږي تاسو خبرېږي او تاسو به وخت وګورئ او تاسو ټایم بچ کیږي صحیح شو کم کزنس چې کوم دي تاسو ریلیټیوز دي کم تاسو یا وړوریان دي یا فرند دي هغه خبر نه دی چینل نه هغه خبر کې چې تاسو په دې صدقه جاریه کې شریک شئ او ثواب ته یوم نه ورس کلیر شو ټاپک اړه زو ټاپک دې زمونږه فزیکل بیلانس physical balance څه شي دی physical balance موږ سره دا یو ویټنګ پروسس دی صحیح شو یو ویټنګ پروسس دی ویټنګ پروسس څه مطلب چونکه موږ سره په ویټ او په ماس کې فرق دی څه کې په ویټ او ماس په دې دوه کې فرق دی صحیح شو ویټ چې کوم دی موږ سره ویټ موږ سره چې کوم دی دا فورس دی کلیر شو ویټ سره موږ سره فورس دی صحیح شو او ماس موږ سره څه شي دا کوانټیټي ده نو موږ په دې کې څه کوو یو ویټنګ پروسس دی چې موږ په دې کې څه کوو ماس معیار کوو صحیح شو ماس یو کوانټیټي دی چې کوانټیټي شو نه کوانټیټي یو تعداد دی او په دې کې موږ یو تعداد معیار کوو دا یې پیمایش شو خو خبره اوس موږ څنګه کوو دا ویټنګ پروسس کار څنګه کوي دا ویټنګ فزیکل بیلانس کار څنګه کوي دا فزیکل بیلانس چې کوم دی څه کوي دا موږ نون کوانټیټي چې کوم دا څه کوو نون کوانټیټي موږ څه کوو کمپیر کوو نون کوانټیټي کمپیر کوو چا سره ان نون سره یو څه خبره چې موږ ته د نون کوانټیټي څه مطلب یو شی موږ ته پته وي او بل موږ ته نه وي پته کلیر شو نو تاسو په فزیکل بیلانس کې پیمایش هم دغه شان کوي کنه تاسو سره دا آبجیکټ ته کلیر شو او په دې کې تاسو کوم دی کلیر خبره نو دا تاسو مثال په دې کې چې کوم دی په دې یو کې چې کوم دی څه کې نون کوانټیټي کې دی نون نو دا دې کې چې کوم ان نون دا اوس څه کوي کمپیر کوي سره په دې کې دا موږ نه معلومه او دا موږ ته معلوم دی نه شو نو دا نون کوانټیټي موږ څنګه کمپیر کوو مثال کے طور پر څه شي دلته چې کوم موږ کې اخر مثال 1 kg سره 1 kg پکې موږ اخر صحیح شو دلته اوس موږ څه کوو ان نون پکې 1 2 چې موږ سره 1 kg شي موږ سره دې سره کمپیر شي دا برابر شي موږ دا څه کوو ان نون چې کوم دا شو دا 1 kg شو پلس نو موږ سره دا فزیکل بیلانس څه کوم دا یو ویټنګ پروسس دی صحیح شو چې پرې کې موږ ماس پدې کې څه کوو کوانټیټي معیار کوو اوس ویټنګ پروسس ته څه کوو چې موږ پدې کې یو کوانټیټي کې د کوانټیټي دا لاندې څه کوي موږ سره لاندې ډاونورډ چې کوم څه شي فورس لګي فورس کلیر شو فورس نو کله چې پدې فورس انوالو شي فورس نو دې کې موږ سره څه شو موږ سره د موږ شو ویټ صحیح شو ویټ نو موږ سره ډایرکټډ ډاونورډ دی صحیح شو ډاونورډ نو موږ سره ویټ چې کوم څه شي دی دا موږ سره فورس دی کلیر شو خبره نو موږ سوال پدې کې په فزیکل بیلانس کې دا موږ سره یو ویټنګ پروسس دی چې پدې کې موږ د ماس کوانټیټي چې کوم څه کوو هغه څه کوو معیار کوو صحیح شو څنګه معیار کوو یو نون کوانټیټي نون مطلب چې موږ کم پته یو دا نون کوانټیټي چې کوم موږ کمپیر کوو یو سره مشابهت کوو او کمپیر کوو چا سره ان نون سره تاسو په میزان کوم دغه څه کوي کنه کلیر شو یو نون کوانټیټي چې کوم دی خو کېده او دې خو چې کوم دی ان نون کوانټیټي دې چې برابر شي موږ دا کمپیر شو او دا چې کوم دی موږ څه کوو موږ کمپیر کوو دا کلیر ده اوس بل خبره ده چې کوم څه کوو دي موږ یو دا فزیکل بیلانس چې کوم دی په فزیکس کې چې کوم دی دا موږ ساده څه چې دی موږ یو ګلاس کیس ته وکړو ګلاس کیس دا ګلاس کیس څه پاتاو چې ایونه ډست او چې کوم دی ډست او سفورس یا ایر چې دا په دې کې څه کی رکاوټ پیش نه کی کلیر شو چاته پیش نه کی د نون او ان نون دا موږ څه کوو هغه میزان د فزیکل بیلانس څنګه دی
منګه په یو ګلاس کیس کې بند کو، یو ګلاس کیس کې دا ګلاس کیس کې کلیئر شو چې د ډست او ایر او هغه چې کوم دی کې سکی رکاوټ پېښ نه کی پای کې څه چینج راغلی نو موږ سره شي ویلیو موږ سره شي موږ ته ویلیو اکوریټ ملو شي، اکوریټ ویلیو موږ ته ملو شي شو ویلیو موږ ته اکوریټ ملو شي یا شو خبره نو دته موږ وایو د په نامه د موږ سره شي د موږ سره فزیکل بیلانس دی شو خبره د نامه مخکې موږ سره دی انالاګ واچ او ډیجیټل واچ کلیئر شو. नेक्स्ट टॉपिक तुम सरा एनालॉग वॉच संशा او مسر ما هم په بل راشي سره پسې څه چې د فادم سره ډیجیټل واچ ها اوس انالاګ واچ او په ډیجیټل واچ څه فرق وي؟ انالاګ واچ تاسو هغه وی چې پای کې موږ سره شي وی نیډلز وي سوي نیډلز دا ساده څه شي دی همغه دا وای دا موږ سره بده یو مثال واخلو 12 6 3 9 دا خبره دغه موږ دا وای سو 1 2 3 4 5 7 8 10 11 دا خبره نامو سره انالاګ kita mau bayar uang kita mau sara mana sana padeshwa oh wala che kam na se shwa da wala shwa ina mga da siwa yu che da mga sara text da small needles small needles دا مثلا مطلب موږ سره پدې کې څه شي نیډلز دی دا موږ سره نیډلز دی کلیئر شو او په ډیجیټل واچ موږ سره کوم نه موږ سره څه شي په ډیجیټل کې دې موږ سره پای کې موږ سره څه شي په ډیجیټل واچ موږ سره څه شي نمبر لکه نمبر سو پدې کې موږ سره نیډلز پدې نه یا شو خیر خبرې موږ سره نیډل نه ها اوس موږ سره دوه کې فرق څه شي دی چې دنیا چې کومه ټایم کې دا موږ سره چې کوم ډیجیټل چې کوم موږ سره دا څه شي دا موږ سره لیټیسټ ټیکنالوژي د کلیئر شو او دا موږ سره پریویس ټیکنالوژي وکړه شو دا موږ سره پریویس ټیکنالوژي شو نو اتوماتیکلی خبره چې کوم لیټیسټ ټیکنالوژي موږ سره څه شي وي دا موږ سره اکوریسي شي وي دا موږ سره اکوریسي مور اکوریسي دا موږ سره زیاده دا شو او د دې چې موږ سره کوم اکوریسي دا موږ سره څه شي وي او موږ سره کم وي څه خبره اوس ته بل مثال موږ دا ورکول شو کله شو اکوریسي به کم او اکوریسي به ډیر زیات هغه زیاده وي د اکوریسي به دا چې باندې کوم سره ایرر چې کم به لیس ایرر شو او دې کې موږ سره مور ایرر راتلی شي کلیئر شو دغه سم مور ایرر څنګه د دې ایگزامپل موږ ورته دا څنګه ګوره تاسو کورونو کې سیمپل وګورئ موږ ایگزامپل دا ورکه کو تاسو خو تاسو کې چې باندې کې اوس ټایم څه شي نو دې کې موږ وګورئ باندې موږ سره ټایم چې کوم دی اسه شي وګورئ چې موږ دې پوینټ باندې شان یو دا پوینټ راځي دا موږ 10 نه 11 موږ سره راځي دا 11 کلیئر شو اوس موږ سره د ټایم تاسو کې باندې کې ټایم څه شي موږ ته ډایرکټ سو وایو چې موږ ټایم وګورو یا په غړې کې ټایم وګورو نو موږ وایو چې څه شي ډایرکټ ټیکس ټایم اتو وایو چې موږ څه شي 4:10 کلیئر شو په څو کې کومه وګورو دا سوي چې کومه دا نیډل چې کوم دی دا په 11 ولاړ دی کلیئر شو نو دې ځکه چې کوم دی موږ الریډي سو کو یو منټ 1 منټ چې کوم دی موږ سو کو 1 منټ باندې دا کې ایرر اول نه وکړو
دا موږ د خپل اسانتیا لپاره چې کوم دی ډایرکټ شو چې موږ سره 4 10 دی کلیر شو چې 4 10 نه دی موږ سره 4 11 دی کلیر شو اوس موږ سره نیډل لکه موږ داسې وخوځو د نیډل دی ته شي دا څنګه شو موږ سره 12 او موږ د ټایم ته پوسو کی نو موږ ډایرکټ تاسو وایو موږ سره 4 10 دی کلیر شو موږ هم اسانتیا لپاره د نو 4 12 موږ ډایرکټ کوئی لس منټ لپاره سره وشو کلیر شو نو دلته موږ بیا سو کو 2 منټ ایرر مو 2 منټ ایرر موږ سره ډایرکټ راغی کلیر شو خبره نو دې ځکه ور موږ د خپل اسانتیا لپاره ډایرکټ چې کوم دی هغه فکس ویلیو نه وي بلکې ځان ته آسان کړه چې کوم سره ډایرکټ نمبر شو کی موږ هغه ډایرکټ وي او موږ ځان ته آسان کړه نو موږ زه څو ایرر وکړو موږ ساده وجه بده کې اکوریسی کوم یو ایرر زیات صحیح شو اوس کو دې کې موږ څو ته پوسو کی نو پدې کې موږ څنګه بل نمبر شته موږ ته په سکرین باندې ډایرکټ چې کوم دی دا ټایم ښکاري کلیر شو پدې کې موږ ته په سکرین باندې نور نمبر ځم ښکاري پدې کې موږ ته په سکرین باندې نور نمبر نه ښکاري کوم یو څو ټایم ته پوسو کی نو موږ ته ډایرکټ وایي چې 12:55 کلیر شو 12:55 پی ایم نو دلته موږ سره نمبر چې کوم دی ټایم بالکل څه شو اکوریټ شو کمپلیټلی نو دغه موږ سره ایرر چانسز څه شو کم شو کلیر شو دا څنګه موږ دې سره څو کو واچ او سره چې کوم دی سټاپ واچ خبرو کو نو دغه موږ سره چې کوم دی سوي بارا نو بي صحیح شو نو موږ سره یو څه یو بٹن دا کلیر شو تاسو یو پر نو دا پریس کې نو دې څه کې دی سٹارټ کی صحیح شو لیفټ ټایم کی لیفټ سانس را سٹارټ کی تاسو چې بیا اوه څنګه چې مثال دوباره دا نو پریس کې دې ځان سره کې باغ نو درېږي او ټایم ځان سره نو کی کلیر شو دا شان کو تاسو بیا دغه کې ډیجیټل واچ خبره کوي په ډیجیټل واچ کې موږ سره کوم کلیر شو تاسو دوه نو بزوی کلیر شو په دې موږ سره یو نو دې سایت ته یو نو دې سایت نو کې بټن کلیر شو تو تاسو یو سایت نو بوخه نو دې سٹارټ شي بل سایت نو بوخه باندې شي کلیر شو کو یو ځل بیا تاسو دوباره دا وو نو دې بل لیفټ کې لیپونه یو بل نه بیل کې کلیر شو تاسو سپریټ لیفټ په دې کې نو تاسو په دې کې په یو ټایم باندې په ډیجیټل کې زیات لیفټ هم معلومول شي کلیر شو نو موږ سره په دې کې چې کوم ناسه شي دا اکوریسی تاسو په یو ټایم باندې زیات کارونه کولی شي او اکوریسی هم زیات کلیر سره ایرر غونټو چانس پکې کم دی دا موږ سره د نن ټاپک او د فزیکل بیلانس او د انالاګ واچ او د ډیجیټل واچ ټاپک دې سره واین اپ شو نیکسٹ ملاوي ان شاء الله په نیکسٹ ټاپک کې الله حافظ